बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम زما نوم جوهر علي خان دی او زه ستاسو د کیمستري ټیچر یم او نن به انشاءالله موږ د کلاس 9 د کیمستري څلورم چپټر وایو هغه د سټرکچر اف مالیکیولز د سټرکچر اف مالیکیولز کې د ټول کم لاول ټاپک چې کیمیکل بانډ دی او د کیمیکل بانډ ډیفینیشن نه مخکې زه به تاسو ته یو څو ټاپکونه چې نن به موږ کم هغه ډیسکس کوو د ټول لاول خو موږ د کیمیکل بانډ ډیفینیشن وکړو بیا به دا وایو چې کیمیکل بانډ ولې جوړیږي دا نه پس به موږ راوشو بیا د بانډز ټایپس ته د بانډ چې کوم ټایپس دی باید ټول لاول کوم ټایپ چې هغه سره آیانیک دی آیانیک د سیکنډ نیم څه وایي دا به موږ وایو د ډیفینیشن بیا چې په کوم ګروپس کې دا جوړیږي بیا on the basis of electronegativity دا اهم پوینټ دی چې دا به موږ وایو چې on the basis of electronegativity دا به تاسو څنګه پیژنئ چې دا بانډ آیانیک دی یا کوولنٹ دی د دې نه پس به موږ اگزامپلز ورکو د اگزامپلز نه پس په لږ ایکسپلینیشن وکړو او بیا یو څو پراپرټیانې دا به زموږ نن ټاپک سي نو راځو د ټول لاول کیمیکل بانډ ته نو چې کیمیکل بانډ ډیفینیشن کوو تاسو ته زه یو خبره داسې وکم تاسو ته پته ده چې په دې دنیا کې هر یو چیز څه غواړي سټیبیلیټي غواړي نو چې یو هغه هر شی شو هغه چې سټیبل وي لکه تاسو د سټیبیلیټي لپاره څه پکار دي دا به انرژي لوړ کوي لکه تاسو ګورئ اوبه د هایر ریجن نه لوړ ته راځي داسې کرنټ فلو کېږي د هارډ باډي نه کولډ باډیز ته نو دا مختلف اگزامپل شون تاسو دا اټم مونږ غواړي چې ځان سټیبل کی نو دوی ځان څنګه سټیبل کوي نو سټیبیلیټي د لپاره دوی پکاري چې دوی خپل اوټرموسټ شیلز پوره کی اوټرموسټ شیلز outermost شیلز دی دا به څنګه بدو سټیبل کیږي دا پکار ده چې په outermost شیلز کې څو الکتروني 2 الکترون دي یا 8 الکترون دي نو دا بیا چې سټیبل نو سټیبیلیټي چې دا به موږ په ایکسپلینیشن چې سټیبیلیټي او دا سټیبیلیټي به دوی چا په شانتي جوړي ځان د نوبل ګیسز په شانتي ګروپ 8 په شانتي ولول کیمیکل بانډ ډیفینیشن ته وره نه ځکه خو موږ وایو چې دا اټمز غواړي چې ځان سټیبل کیږي او چې سټیبل کې ځان نو څه به جوړي بانډ نو بانډ څه ته وایي کیمیکل بانډ ډیفینیشن موږ وایو دا اټریکټیو فورس دا څه فورس دی اټریکټیو فورس which holds atom together in a compound دا فورس دی چې موږ وایو چې دا اټریکټیو فورس دی چې دا به اټم ټوګیدر کې پس کې په یو کمپاوند کې یا موږ وایو دا اټریکټیو فورس which holds atoms ions in a substance نو دا ډیفینیشن شو سمپل ډیفینیشن د کیمیکل بانډ شو چې هغه اټریکټیو فورس یا هغه اټمز او ټوګیدر کې پس کې کمپاوند کې یا اټمز یا آینز په یو سبسټانس کې دا شو اوس په کیمیکل بانډینګ کې کیږي کیمیکل بانډینګ کې یا کېږي شیئرینګ اف الکترونز یا به کېږي شیئرینګ اف الکترونز یا به کېږي ټرانسفر اف الکترونز شیئرینګ اف الکترونز ټرانسفر اف الکترونز د دې د لاسه به کیمیکل بانډ کېږي ټیک شو نو دا شو موږ د کیمیکل بانډ ډیفینیشن اوس ما تاسو ته وایي چې کیمیکل بانډ کې خو بیا شیئرینګ یا ټرانسفر اف الکترونز کېږي نو اول بیا سټیبیلیټي راځي اوس دا سټیبیلیټي به تاسو وایي چې دا په کوم ګروپس کې دا چې دا به ځان هغه شانته جوړی دا ما تاسو ته وایي چې ګروپ 8 الیمنټس نه دي ګروپ 8 دې ته موږ نوبل gases وته وایو rare gases وته وایو noble gases rare gases دې ته موږ یا inert gases وته وایو دا خپل الکترونیک کانفیګریشن کوي د دې ګروپ 8 په شانتي نو اله بدو څه کیږي سټیبل کیږي با بل چې دا سټیبیلیټي دا به څنګه راځي دا سټیبیلیټي یو بل ریزن دار موږ تاسو ته وې چې اټمز لپاره دا چې دا رولز وبې کی یو دی ډوپلیټ رول بل دی اکټیټ رول according to this rule د یو اټم په اوټرموسټ شیل کې به خامخا څو الکترون دي 2 الکترون لکه د دې اگزامپل سره هیلیم او هایدروجن دا دوه ایکسپشنز دي دلته دا ډوپلیټ نو ټول چې دي کم رولز وبې کوي هغه اکټیټ رولز په دې کې بیا لاس اف الکترونز کېږي یا ټرانسفر اف الکترونز کېږي خو په دې په اوټرموسټ شیل کې به څومره الکترون پکاري
8 الکترون نو دا شو octet او duplet rule د دې نه پس موږ به راځو د chemical bonds څو ټایپس دي ما تاسو ته ویل د chemical bond مختلف ټایپس دي خو نن چې زم کوم په ټاپک کې دی هغه ته لاونیټ دی ionic bond ionic bond ته دویم نوم electrovalent bond هم وایو electrovalent bond دې ته دویم نوم وایي electrovalent bond اوس د دې definition پتا سو داسې کوي چې the bond formed by the complete transfer of electron is known as ionic bond the bond formed by the complete transfer of electrons پدې کې به چل کېږي complete transfer of electron به کېږي complete transfer of electrons دا شو د ionic bond بل definition موږ د ionic bond دا سم کولای شو چې the bond formed between the atom of those atoms of electropositive and those of electronegative چې هغه bond چې د electropositive او د electronegative atom په منځ کې جوړیږي هغه ته موږ ionic bond وایو یا موږ وایو the electrostatic attraction between two opposite charge species is also known as ionic bond دا د دې definition شو چې the bond formed by the complete transfer of electrons یو complete transfer of electrons شو یو دویم definition ماته چې electropositive او د electronegative atom په منځ کې جوړیږي یا بل ما electrostatic دا electrostatic موږ attraction force ته چې دا به مختلف دو opposite charge په منځ کې ټیک شو دا د دې definition شو اوس دا ionic bond په کوم groups کې جوړیږي دا به جوړیږي د group 1 2 and 6 7 دا یا ساتي دا اهم خبره ده او دا د پیپر د لپاره تاسو دا سلیکي لوبل ډیفینیشن ولیکي بیا تاسو ګروپس دا جوړیږي د ګروپ 1 2 او د ګروپ 7 ګروپ 6 7 چې شو دا به په مینس کې جوړیږي لکه تاسو ګورئ एग्जांपल ځوانم ان د یو ګروپ نوم ګروپ 1 د CL ګروپ 7 نه NaCl نو NaCl چې دا ionic bond څه شو एग्जांपल له خدا به دې ګروپ په جوړږي رټون نه هم خبره رټون نه هم خبره به کې دا شو ماش تاسو ته کوم وی چې on the basis of electronegativity on the basis of electronegativity به تاسو پیژنئ on the basis of electronegativity به تاسو د څه پیژنئ چې د چا electronegativity difference د 1.7 نه کمی یا سیوای نه پای په بیس باندې تب تاسو به دا پیژنئ چې دا bond ionic ته یا covalent ته ionic bond کې څنګه چلی کله چې electronegativity difference د 1.7 نه سیوای نو دا bond بچي دا به ionic electronegativity difference د 1.7 نه سیوای نو دا بچي ionic پي څنګه example تاسو وکړئ NaCl example تاسو وکړئ اوس د Na کو تاسو ګورئ او د Cl ګورئ نو 0.9 شو او 3 شو نو دا تاسو چې 3 نا 0.9 ماینس کوي دا راځي تقریبا 2.1 نو electronegativity difference څو شو 2.1 نو ګریټر شو رچنا 1.7 نه موږ وایو چې چا electronegativity difference د 1.7 نه سیوا شو نو تاسو ته دا اندازه لګي چې دا bond سره ionic bond دی نو تاسو د ټیم پورو پیژندا ionic bond definition او پیژندو بیا موږ وایو چې کوم ګروپونو په منځ کې جوړیږي ګروپ 1 او 2 او د 6 او د 7 په منځ کې بیا دریم خبره به موږ څه وکړه موږ وی چې on the basis of electronegativity موږ پیژنو چې bond بچي یا به ionic یا به covalent او ionic په څنګه چې کله electronegativity difference 1.7 نه سیوای نو bond وي ionic اوس په دې نه پس راځو ما تاسو ته وی چې دا ګوره موږ پای ګروپ پرې دا موږ definition وکړو groups on the basis of اوس examples اوس تاسو examples ما تاسو ته دا موږ د کوم groups نه ورکو د group 1 2 and 6 7 سب آسان example ورکم د NaCl آسان example له NaCl په دې کې ټولنا آسان example له NaCl تاسو وکړئ تاسو وګورئ Na چې کوم د atomic number تاسو ته پاتره 11 دی او د Cl څو دی 17 دی اوس کو electronic configuration تر دې موږ وګورو نو Na تاسو وکړئ په کې شل کې څو الکترونی 2 L کې څو 8 M کې څو 1 اوس Cl ته وګورئ په دې کې شل کې څو الکترونی 2 L کې څو 8 M کې څو 7 نو اوس وکړئ د سر وسیو الکترون دی او د سر 7 دی د یو د لور کې نه دی بیا نشي پوره کولای اتموسفیر نو دی به ولګي د خپل الکترون به څلور کی د لبور کې Cl او دا جوړیږي څنګه اوس وکړي Na ولګي نو Na ته اوس وکړي Na پلس
د چې چل ورکی د الکترون ورکی نه په دمانه څه چارج راشي پازیټیو چارج راشي پازیټیو چارج په دمانه پازیټیو چارج کې د الکترون ورکی او دا سیل چې د پلس الکترون والی نه په د څه چارج راشي ماینس چارج پر راشي نو دو په منځ کې چې کوم بیا بانډ جوړیږي موږ وایو دا کوم بانډ جوړ شو Na پلس بشي او Cl ماینس بشي دا شو NaCl اوس تاسو ته داسې الکترونیک کاربونیشن کوم تاسو ګورئ دا نیوکلیس ته نیوکلیس په لاونی شل کې ما څو الکترون دي 2 بیا سری 8 بیا سری 1 دا د Na ته اوس د Cl ته وګورئ دا تاسو ته یو رب ډایګرام ما 2 بیا شو 8 بیا شو 7 نو ته ولګي دا یو شل دنه ختم شي دا به دا یو الکترون څلور کې دا لور کې نو اوس وکړي په دې کې به څو پاتې شي نه کې 2 او 8 اوس دې بل ته ګورئ دا به 2 شي 8 به شي او په دې بل شل کې هم څه شي 8 اوس وکړي NaCl اوس تاسو ته چې ما الکترونیک کانفیګریشن به څه په شان کوي د نیون ګیسز په شان کوي نیون ګیسز کم دي پای کلمات تاسو هیلیم ده بیا سره ارګان ده کرپټان ده نیان ده زینان ده دا مختلف نو پای کې اوس تاسو ته وګورئ چې 2 او 8 شو دا څه شو 10 شو او دا 2 او 8 او 8 دا څه شو 18 شو دا د چا اټامیک نمبر دی تاسو ته پته د ارګان نو موږ تاسو ته 18 د چا اټامیک نمبر دی دا د ارګان نو د الکترونیک کانفیګریشن د چا په شانته وکړو دوه کو د نوبل کیسز په شانته نو دا بیا څه شو سټیبل شو څنګه سټیبل شو ما تاسو ته Na ولګید یو فری الکترون ورکو Cl ګین کو او په دې کې دامیت ساتي دا چې کله کېږي په دې کې اکزوترمیک او انډوترمیک ریاکشنز هم کېږي کله چې هیټ ابزورب کېږي انډوترمیک کله کې هیټ ریلیز کېږي اکزوترمیک او په دې کې دوه ریاکشن به کېږي اکزوترمیک نو په دې کې بیا په لاست کې بیا په دې کې هم انډوترمیک شو هم اکزوترمیک شو بیا لاست کې په دې کې بیا اکزوترمیک ریاکشن کېږي نو دا एग्जांपल شو دا خو تاسو وایي چې یو اټم ورکو تاسو وایي چې اوس پرس کې کو دوی MgCl2 एग्जांपल کولای شي MgCl2 هغه څنګه د اټم د 12 ته اټامیک نمبر او دا 70 دي نو دا یو د 2 Cl شو مقصد څه شو 2 Cl شو نو دا بیا داسې وکی یو Cl لور کې بل Cl نه دا بیا 18 پوره کی نو دا د بل एग्जांपल شو اوس په ایکسپلینیشن کې وزه تاسو ته سمپل دا وایم چې الکترونیک کنفیګریشن چې د آیونیک بانډ دی دا به تاسو کوي د نوبل کیسز په شانتي بکوي چې ځان سټیبل کی او دا एग्जांपल به سره په ولیکي واضح وو کې مختلف एग्जांपल ورکول شي دا داسې نه چې تاسو وایي چې یو ویلنسي والا بکو په دې کې مختلف تاسو ویلنسي هم BCl3 एग्जांपल مور کولای شي BrCl3 بل تاسو ورکو MgBr2 شو MgCl2 شو NaCl شو دا ډیر شات एग्जांपल شوی اوس په لاست کې بارا شو د دې کم پراپرټیز دي آیونیک بانډ خو تاسو ته پته را آسان پراپرټی دي بیا د دې پراپرټیز ته برا شو پراپرټیز تاسو ګورئ د سالیډ په روم ټمپریچر کې های میلټینګ پوینټ او بویلینګ پوینټ او د سالوبل ان واټر او دا صحیح هارد ان برډلی ان شاء الله دا پراپرټیز بیا اوس ترځي بیا به مو اوس سمپل موږ نن چې کوم کار وکړو موږ د کیمیکل بانډ ډیفینیشن وکړو موږ کیمیکل بانډ ولې جوړیږي بیا دا غي آیونیک بانډ وکړو آیونیک بانډ کې موږ ډیفینیشن وکړو بیا موږ کوم ګروپس په منځ کې جوړیږي او بیا دا غي نه پس موږ دا وې چې ان د بیسز اف الکترونیګیټیویټي به دا آیونیک بانډ یا کوولنت بانډ بیا دا غي एग्जांपल دا غي پراپرټی نه دا زموږ نن ټاپک او ان شاء الله په نیکسټ سیشن کې به کوولنت بانډ وایو